para نره یاد بخوا جی اسلام علیکم زم گل چاہا سنگ گران منوالو خی امید دارم چی ٹول بخی اور سنگ چی داس بخکاری دا ٹائم زروانیم چرتنی سار احمدا مرغزار تا ہاں جی ہاں مرغزار تا مرغزار تا واہ واہ ڈیر اللہ خجی خان دا مرغزار تاسو مخی تری ہے چرتا جی جی او پیر نیم تلیو ہاں ما یو رکه چې د خپل بیبیګان نه اوچت کما اور بیبیګان باندې بچا کړو لګوم او الته زمان نور مینه وال دی کنه نو هغه سر په ټیک ټاک ویډیو غانې جوړې کما اور موسم هم ډیر زیات خلک مې موسم به انجوای کو او دانه نه نه مازی غره چې تمن کم دینو ما وی چې د من په وایټ پیلس کې مرغزار کې انجوای کو نو ډیر زیات خوند وکي اور بس روان یو کم مینه وال چې دینو هغه تم خیال کوي هغه به موږ د مخ مخ روان یو کنه نو دسه بابا یې کونه باندې روان دي هغه ته خیال کوي ښه صحیح اور غپنه شپنه هم لګوي مینه مال سره پوه شي اور ښکلې مینه مال ته پکې دا روډ راولې هر څه پکې راولې چې مینه مال خپنه شي مینه مال ډیر د کار خلک دي بسم الله پدې کې موږ ستاسو په چکر بار کې خبرې کوو نو د ټینشن خبرې به کې نه کوو هم دا غانه والا بن کو خدا بن کې ایسه بن کا نثار احمد از ما له بعد ډوره یا غد بیا لاله بټن نه خو بن شو سفا ولو باسین بیا بس کوي me aana dheere dheere se dil ko churana dheere dheere kitna jaane jaana kaise tum ko درس خاګار د مخ ته استمان روان دي بس اس نه لیټونه کار کوي نه سو په بریک پويږي نه سو په هغه پويږي سمې ټینشن کې ګډیم دی ګاډي دانه هغه مخ کې چلاړو دا شاد ابل گاڑی ہم واپس سے زباوڑ جی واوڑ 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 جی دا سس نی لو دے دا روڈ سکھو چھ دے بڑ ریم مز دے کے دے شی سرا تخکاری اور شاد را بس نور خلق دے گنا نا گے ٹینشن بیا نور تو خبر خو نشتا خو او شٹ یار خجی نه داس من کم زه درا ورسیدو را خیره دا مینه مرغ تا چک پوسټ نس دیو چک پوسټ نس دیو دا پکی کم انریزی دا پکی وایا کنه ته پکی وایا ببلو خوای کنه څنګه ریزه پکی وای بس خدای زما خپل ګجری زبره جبره بسم الله دا اوس موږ مرغزار چیک پوسټ را ورسی خالي دا ولې دوه ځای دی زما مخ کې نو دا لوري وړه نه یمنو چې اوس ستاسو لري आवाज هم نه اوري خو خشي یو لس منټ وروسته لاړ شو په سکون لاړ شو روغ لاړ شو سلامت لاړ شو جی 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 ټیک دی جی ټیک دی اکدیما ما غانه زسته پی جن جدا گل چاہ دنو ڈائریکٹ می ودری واو سنگ خکلی روڈ د دم کم خام خاپ کی دارا ولا خام مین والو د پارا ها نه سارے مدر رکھا بھائی مخا ببلو گانو آتا صرف ویڈیو کا بخا زما د سلار زما دې زیاته خوخي خاچ دا یو طرف ته ونی اور بل طرف ته ونی وی سلو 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 زما علي استماع شرع دنه شو چی
اے دک آواز بند کرا گانا بند نہ کی پلیز دا گانا بند نہ کی پلیز ویڈیو می خرابی گی خان زجی ورز پہ استاد جی لار پری دی لار پری دی لار پری دی لار یار اس گانے نہ لگوم ز ویڈیو کما بے گانے یتا لگوم دا سفڑنگ حیران خلق کی اور ہر وقت ڈنگ فن نہ کی خان ڈنگ یو خپل ٹیم مینوال هم موږ ډوونې لیدل یا بیا پادشي دا شدا بیا په نه لګ دې راوړ نیو دای نو په کار چې بیا خو رین کړه یې والو بس مرغزار ته ورنږدې یم اور پتا څه باندې نن زه خامہ خاده مرغزار ویزټ کوم زما زړه غواړي زه خپل مینوال خوشاله اوسم توري بیبي یره کله لري ته خو به خبرې کاوه کنه بس تبقى كباين يا رسا قب شب مياتش ها ها انت سنگا زماري مختبي انا سي كلا كلا سنگا وست ده سنگا خكارا شو يرد اخو ما خام شو نعم نعم ازي غرام ها دلہ کو تیز روان دے اللہ دے خیر کی دا کدی تے مو وے چلا ما آ نو می مال اما کدی تے بازار چلا بازا نا نا دا کدی نے تے بہرن یاد ہے کالم سر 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 دسی دے دسی بازار نہ جگہ آ خواتے لار نشتا نشتا آ نو ورته چرته مشته د سر راغلی نو می مالو ته خو ته فکر ته مینه مال کر کو کور ته تری مخه خا او شټ یوه ودی زو بارې کې څه شي درته راخ کته کما کنه کولا وی دی کنه کزیدے کنا اسڑے نما لار راکے وس بدی رکی روڈ کے پلن پلن روان دے لڈر جانور کی دا غزب ما شم توپ کی سکول تا کی نہ ملو ما انو از دکڑے میں آ غزب ما پس ذہن کیو ڈرائیونگ خودن سم مشکل خو نشتا ونن سب وقت اصل پتہ ر اٹومیٹک گاڑی دی بس یو گیر کی واچ او زورا زر کوئی شی اصل کی خبر چ کم دل تولی دا بس راضی بے خیر رو روزا واو واو کم لار دا مینوالو مینوال تو بکر سو خیخا کم فیصل کم فیصل
پارک ته څنګه بردن نشم کنه زه به ته چې بیا کټ کخه به مینوال خپکیږي چې مینوال د سنی مینې ویډیو کی زه خپل مینوال خپګان نه ورکوم زما مینوال خو زما سره په سختو کې ولاړ دی بالکل د استاد بچیا یې د استاد بچیا په خپل بلار ته تللی مشروط خدای کنه مشروطان فن کوي بالکل بالکل دای د فلار نه زده کړی دی نازم چلته ورسو کنه بیا به سره ګورو بیا په کلاره کلار راځو دلته مې نور مینوال هم پته مدي لکه لاست بدری تنان دی ویڈیو گانے کی بدری تنان بیختو زن اس پریزی کے زواوڑا ما موڑ کے سوکا و ٹیک کئی اس تمہا تھا دی غٹ ڈینی نا لاس را باہر کیو چی واوڑا واا سنگ منونا نے گاڑے ہو یار ہم منونا نے خم بکران ہو اس تم منونا نے لکلی ہو لکھا دمار دے بارک دی سخیال دے دې بار کې مې دا خیال دی چې بس د دنیا کې څه خلک شته چې ته به سره ښه وکړې او د هغې نه د لستوڼې ماران وځي او بیا پټ پټ ټکونه ورکوې نو هغې ته وایي لکه د مار دوی له دا سټونه تاول په کار دي او داسې چې چخت نه وباسي دوی سره دا په کار دي دې باندې به خلک اعتماد بروسي وکړي او دوی به بیا خلک بیک بلیک میل کوي او ټینشن خبرې پکې اصل کې هیڅ مال نه ښه نه دی نه دی کم دی دی خو لا ډېر لرې دی ډېر مخکې دی لا مرغزار تا ته بسې نږدې ځې ښکاري نن لورې ما ته ښکاري چې جمعرات دی که څه شی دی هفته ده نو جی اے ولې جنکی په کرانه ستاپ شلو مې ګورې راګه چې تا جنکی وینې بس جنکی او جنکی دوره به مې ورانه شي دا ورانه شي دا کنه اړې روان دې کنه داتې داتې دا ما ته دې شارې کې ها پر دې خاطر کوم پکرا وسن سرمنې بدن او باسن ګورې جست پټ ګنا له پر دې زنه انا او دغه نه خلنه کوي جست بار پنه نه زما ما ده نه نه په زما جنج رمان نه دینو لښت دا ګاډي ده سړي ته څه خیال ده خبر زما جنج دي ستل ځنه موته ویل چې هغه زما جنج ده ا دې بیا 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 دا ګاډي ولې سړي ته مور واده دي ده مور واده زلمه بس زلمه ته بره ناس ته په وایټ بیل اس کې بازار لا کم دے دا زمان جنج گاڑی دی دا میلو بیا بار بار بھائی سو کو خلا دات بخو کتا ایگانی نوی کتا ایگانی نوی سرور روانی سی پا مکیزنو مکیزنو دا جنج دا غاړه خدای دې دا خیر دې دا غزه بل شان ناوی منو زما چې یو جنج پر بهمنه کې زبل ته وخی جو زه له دینه متیر شه مخکې زما بل جنج روان دي زما خو ماشالله دنیا نو خلک مخ ولت سیو خې مینوال ته مخ خو خې مو درې ګا مینوال دې زما خرا تاو کوم نال ته بیا لین خرابېږي بیا جنج خبرې اته سبب مینوال ته کیمره چورلې را چورلې وي ښه لکه چې رو رسی لکه چې راو رسی شاید نه جنا لارشتلا نه را رسی د دیار ستله مې غوسه کړې به دې به خپل ول جکی ها به خپل جشی کنه دا زی له بس نه مخ ما ته کار چې دلته ځانه گاکان کته دي گاکان نه کته دي څنګه ته لري راغلی یې نو سي دا ته کوم کارونه تاخه ما
زبر خبر وکړم دې به زر بل چاته واوري د پارسه پویګم دا تور به دې مرګه مسله خزه ده کنه مکه علي کې خپل میلو مخته متا وا سم بل شان پک ښکاری لکه دغه شادو نه نه لکه منګه کې بچي خبره نه ده چې زه دې پک صحیح راولم نه انسان بچي دې راولم نه خنه نه تا خپل ځانم نه ښکاری نه سي وا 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 انسان د ذهن بدل کی زه باندې ګاډه سنې غروانه يم خو چې دا ګاډه موږ چاته پارک کو لکه دا زیات خو موږ راغنی مې یار لکه دا مار اه کینه ولته بغدار سبا خې خلک مخ کی سم شي زخم الله سم شي مینوال نظر اور سید مرغزار تا دا مرغزار دی زبر دا مایک لک زبان در کم دست خوشا مینوال بک تاور اتاو کا مینوال تم بل خوشا خا او به بن کی خا مینوال ما طرف نه الله فی صدیت لک بازار دا بس